ستړي مشه وخت مو په خیر نن سه شنبه ده سلواغي یادل وی ومه او د جنوري میاشتې شپږمشته مانیټه ده دا شمشاد نیوز دی او تاسو د وبجو خبری ټولګه ګوري په سر کې د مهمو خبرونو سرټک د طالبانو مرکچی ډله او مشران تهران ته تللي د سفر هدف یې څه دی او څه یې اعلان کړي دي په قطر کې د سولې خبرو سوړ میدان کابل کې سیاسي مشران په تودو بحثونو سره بوخت لوی درستیز د جګړې له کرښې طالبان دې د سولې لاره خپله کړي که نه دوی له جګړې مخ نه اړي او په هند کې لسګونه زره قهرجن لارینوال پلازمېنه نوې ډیلي ته رسېدلي ښه راخلاست اوس هم بشپړ خبرونه د طالبانو د سیاسي دفتر مشر ملا برادر د یوه پلاوي په مشرۍ ایران ته تللی قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند وایي دغه سفر د ایران په رسمي بلنه شوی دی د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د دې سفر په اړه خبر دی او تهران ته یې خپل دریز واضح کړی دی طالب مشران داسې مهال تهران ته سفر کوي چې په دوحه کې د سولې دویم پړاو خبرې ولاړې دي او هیڅ پرمختګ پکې نه دی شوی په داسې مهال چې له تیرو شلو ورځو راهیسې د خبرو په دویم پړاو کې هیڅ کوم پرمختګ نه دی شوی او یوازې دوه ګډې ناستې شوي دي قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر مشر ملا برادر او د دغه دفتر او مرکچي پلاوي ځینې غړي ایران ته په رسمي سفر تللي دي که څه هم دغه سفر په خپل ډول کې نوی نه دی خو دا سفر داسې مهال کیږي چې دوحه کې بین الافغاني خبرې په ټپه ولاړې دي امریکا له طالبانو سره په شوې هوکړه له سره د کتنې خبره کړې او ښایي واشنګټن له ایران سره د اړیکو نوي چینل ته داخل شي د طالبانو د سیاسي دفتر ویان ویلي دوی د ایران په رسمي بلنه هغه هیواد ته تللي او د سیمې د روان وضعیت تر څنګ به په یو لړ نورو مسایلو هم خبرې وکړي نن د افغانستان اسلامي امارت سیاسي مرستیال او د سیاسي دفتر رئیس محترم ملا برادر اخون او ورسره هیئت د ایران اسلامي جمهوریت په رسمي بلنه نوموړي هیواد ته ورسېد یاد هیئت به د ګاونډي هیواد له اړوندو چارواکو سره د دواړو هیوادونو د دو طرفه اړیکو په ایران کې د میشتو افغان مهاجرینو د ستونزو او وضعیت او د افغانستان او سیمې په روان سیاسي او امنیتي وضعیت خبرې او تبادل د نظر سره ولري د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي تهران کابل سره د دې سفر په اړه له وړاندې خبرې کړي او دغه هیواد ته د افغان حکومت دریځ واضح دی د افغانستان اسلامي جمهوري دولت ایران ته د طالب پلاوي سفر په اړه خبر دی موږ هیله لرو چې طالبان د افغانانو برحق غوښتنې چې سرتاسري اوربند سوله د وژنو او وینو تویولو بندول دي تن ورکړي موږ هیله من یو چې طالبان د افغانانو سیمې او نړۍ غوښتنې ته چې په افغانستان کې پایداره سوله ده درناوی وکړي او د خبرو له لارې تفاهم ته ورسیږي د طالبانو د دې سفر په اړه بیلابیل برداشتونه موجود دي چې د ځینو د تحلیل په بنا ایران غواړي له دې سفر څخه ډیپلوماتیکه ګټه واخلي سفر طالبان به ایران برای منافع ډیپلوماتیک ایران تنظیم شده ایران خواستار ازی است که دوباره در برجام داخل شود با حکومت جو بایدن در امریکا و با این سفر نشان میده که اگر امریکا میخواهد با طالبان صلح کنه ایران هم یک همکار مطرح بوده میتانه تقریبا مثل پاکستان ایران هم میخواهد که پیش امریکا جایگاه خود داشته باشه در مذاکرات صلح با طالبان د سولې خبرو څارون کې وای په دغه سفر کې به خاصو مسایلو باندې بحث او په کومه نتیجه منتج شي خو دا سفر د طالبانو سیاسي اړیکو پراختیا لپاره مهم بولي نه کوم چې داسې نوې خبره دې وي د دوی سره خو دا د ایران بلنه وه لکه پاکستان چې دوی ته بلنه ورکړله ایرانیانو هم دلته بلنه ورکړه ځکه چې سبا هر همسایه ملک غواړي چې د همسایه ملک په باب باندې خپل مثبت رول ولوبوي او سبا په دې کې یاد سي چې دوی په سولې په باب باندې هلې ځلې کړې وې د ځینو نورو هیوادونو سربیره ایران له هغو هیوادونو دی چې د افغانستان په مسله کې ښکیل ګڼل کیږي په ایران دا تور هم دی چې طالبانو سره په نظامی برخه کې مرستې کړي او اوس هم کوي خو تهران او طالب مشران خپلې اړیکې یوازې تر سیاسي روابطو محدودې ګڼي
حکومت سولې ته ژمن دی او د سولې په تړاو د ملي اجماع په تقویت کار کوي. په دې وروستیو کې د ولسمشر غني او عبدالله عبدالله ترمنځ ناستې زیاتې شوې چې وروستۍ هغې کې پخواني ولسمشر حامد کرزي او جهادي رهبر عبدالرب رسول سیاف هم ګډون کړی و. د مصالحې شورا وایي له ولسمشر سره په وروستۍ ناسته کې د دویم پړاو مذاکرات په پرمختګ او د سولې د ملي اجماع پر تقویت خبرې شوې، خو انګیرنې دادی چې لا هم د ولسمشر او عبدالله ترمنځ په ځینو مسایلو اختلافات شته او د همدې اختلافاتو د حل لپاره دغه ناستې شوي دي. په روانه یوه اونۍ کې دا دویم ځل دی چې ولسمشر غني او د مصالحې عالي شورا رئیس په ارګ کې سره ګوري. د دې ناستو موخه د سولې په تړاو د رامنځته شوي ملي اجماع تقویت یادیږي. د مصالحې عالي شورا وایي په دغو ناستو کې د سولې په تړاو په شوو پرمختګونو او د دوم پړاو مذاکراتو پر څرنګوالي خبرې شوي او دغه ناستې به دوام ولري. د ملي مصالحې د عالي شورا مشر له ولسمشر پخواني ولسمشر او جهادي مشر استاد سیاف سره د سولې په وروستیو انکشافاتو او تحولاتو خبرې وکړي. په دویم دور د مذاکراتو یې بحث وکړي او همدارنګه د سولې لپاره د ملي اجماع په تقویت او پراخېدو هم خبرې اترې وشوې. د ملي شورا یو شمېر غړي بیا په دې تړاو ویشلي نظرونه لري. ځینې وایي لا هم د ولسمشر غني او عبدالله ترمنځ د واک پر سر ټیمي اختلافات موجود دي او دغه ناستې د اختلافونو د حل لپاره ترسره کیږي او مصالحې عالي شورا په کور دننه د سولې په تړاو اجماع په رامنځته کولو کې پاتې راغلي، خو یو شمېر نور بیا دغه ناستې ګټورې بولي او ډاډه دي چې ولسمشر او د مصالحې عالي شورا رئیس سولې ته ژمن دي. د دواړو طرفو اوس هم هغه ټیمي بحث روان ده. متاسفانه په صلح کې باید موږ یو اجماع ولرو، نور د انتخاباتي موضوعاتو ټیم نه راوځو او یو اجماع ته ولاړ شو. جلسات از یا و نشست های از یا هر قدر بیشتر شوه به نفع افغانستان و به نفع دولت است. من متعقین هستم که ام رئیس شورای عالی مصالحه و ام رئیس جمهور و کابینشان علاقمندی به صلح دارند. خالص مشری مرنی وای په دغو ناستو کې بیا پر روان وضعیت د سولې په وروستیو پرمختګونو د تاوتریخوالي پر کمښت او همداراز د تلپاتې سولې پر ټینګښت خبرې شوې دي. ولسمشر نن د افغانستان له مخکني ولسمشر د مصالحې د عالي شورا د رئیس او استاد صاحب سره لیدنه درلود. د هیواد د روان وضعیت تر څنګ پر اوربند د تاوتریخوالي پر کموالي او پر مطلوبه سوله چې افغانستان کې دایمي ثبات او وینه تویدنه درۍ ټینګار وسو. په ورته مهال د مصالحې عالي شورا بیا وایي د نړیوالې او سیمه ییزې اجماع تر څنګ په کور دننه هم د سولې لپاره یو ملي چتر رامنځته شوی چې حکومت او د مصالحې عالي شورا په ګډه د دغه چتر د لا پیاوړتیا لپاره جدي کار پیل کړی. طالبان د سولې فرصت د لاسه نه ورکوي او له جګړې د لاس واخلي. د پوځ لوی درستیز پر طالبانو غږ کړی چې له جګړې د لاس واخلي او که جنګ ته دوام ورکوي له سختو ګزارونو سره به مخ شي. یاسین زیا دغه څرګندونې د کندهار په ارغنداب ولسوالۍ کې د جګړې لومړۍ کرخه کې کړې دي. د پوځ لوی درستیز د کندهار ارغنداب ولسوالۍ ته تللی او هلته یې د جګړې په لومړۍ کرخه کې افغان ګډو ځواکونو سره لیدلی دی. یاسین زیا پر طالبانو غږ کړی چې د جګړې پر ځای دې د سولې لار غوره کړي. لوی درستیز ویلي کله جګړې لاس وانخلي افغان ځواکونه په هر حالت کې له خاورې او خلکو نه د دفاع لپاره جګړې ته تیار دي. اگر اینا واقعا افغانستان دست از جنگ خشونت بکشن و الهی که اگر از جنگ خشونت هم دست نمیکشن ما بر از یک کدام وزرزاری نداریم، فقط زمین انتخاب کنن مثل که سابق هم گفتیم خوش کنن هر جایی که میگن. این الحمدلله مسئولین امنیتی رده دوم افغانستان همیجه در حضورشان هستن در جایی که اینا پت هستن. اینا چرا مردم هدف قرار میتن؟ چرا مکتب هدف قرار میتن؟ چرا پل پلچک هدف قرار میتن؟ به او اساس اگر هر جای خوش هستن اعلان کنن ما مجمعیم که ما بجنگن چون ما بر جنگ هستیم. د پوز دغه جګپوړه چارواکه د کندهار په هغو سیمو ګرځېدلی او افغان ځواکونو سره یې لیدلی چې له تیرو څلور میاشتو راهیسې پکې سختې جګړې روانې دي. لوی درستیز پر طالبانو غږ کړی چې د ملکي وګړو پر وړاندې د جګړه بس کړي او هغوی سره دې وجنګېږي چې پر وړاندې یې ولاړ دي. پیام مو مثل همیشه بر طالبایی است که از فرصت پیش آمده استفاده کنه، د غیر از او اونمو جاهایی که یا اشتیای گرفتن شب سر داشتن و خواب گرفتن باز جهات جاها را میدیدن از امو پند بگرن و بعضی بیشتر اولادای مردم فریب نتن نه در ایجا جهات وجود دارن نه دفاع از وطن. مدافعین از وطن ماستیم، مجاهدین ماستیم و مقاومتگرا و مدافع از سرزمین ما هستیم.
لوی درستیز یاسین ضیا داسې مهال کندهار ته سفر کوي چې د دغه ولایت په وو ولسوالیو کې سختې جګړې روانې دي او د ملکی وګړو کورونه په سنگرونو بدل شوي دي. اینا باید از اهداف ملکی را هدف قرار ندهند که نهایت شرم‌آور است برشون و اگر میخواین در افغانستان در آینده روی داشته باشن یا اگر جنگ هم میکنن ما حاضر هستیم که برابرشان جنگ کنیم. خلاص پیام می است که اگر صلح میکنین بسم الله، اگر جنگ میکنین کوشش کنین که مردانه جنگ کنین و در برابر کسای جنگ کنین که در برابر تان استاد است، نه در برابر ملکی و دهقان. د پوز لوی درستیز په دغه سفر کې د کندهار له هغو سیمو لیدنه وکړه چې د محل پکې افغان ځواکونه وسلوالو طالبانو سره په جګړه بوخت دي. یاسین زیاد د جګړې لومړۍ کرخه کې د پوز سرتیرو سره لیدنه کې د هغوی مورال لوړ یاد کړی او سرتیرو ته یې ډاډ ورکړی چې د جګړې پر مهال یې وسلوالو ته ماتې ورکړې ده. که څه هم افغان ځواکونه په دغه جګړه کې د پرمختګ خبره کوي خو ډیری هغه سیمې لا بیرته نه دي نیول شوي چې د طالبانو لخوا په جګړه کې نیول شوي دي. کندهار کې وروستیو جګړو له امله زرګونه کورنۍ بې ځایه شوي هم دي. او د سپورت له ډګره یو تازه خبر، افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د ایرلند خلاف دریمه لوبه هم وګټله. راشد خان په 50 اوریزو لوبو کې د 12 افغان په توګه خپلې زر منډې پوره کړې. راشد خان د ایرلند پر وړاندې دریمه لوبه کې 48 منډې وکړې چې په ټولو 4 لوبو کې د منډو شمیر 1008 ته پورته شو. د نړیوال جام سوپر لیگ لوبو کې افغانستان ایرلند ته 218 منډې هدف ټاکلې او چې ایرلند دا هدف پوره نه کړ او ایله 213 منډې وکړې. ایرلند د دریمې لوبې ټاس ګټلې وه او خپله یې د توپ اچونې پرېکړه کړې وه چې لومړني افغان توپ وهونکي ژر ژر وسوځول. له دې سره د افغانستان او ایرلند د لوبو سیریز هم پای ته ورسېد. ځینې افغان لوبغاړي به له امارات څخه کابل ته راستانه شي او هغه لوبغاړي چې په لس اوریز لیگ کې اخیستل شوي هغوی به همل ته اماراتو کې پاتې شي، ځکه لس اوریز لیگ د پنجشنبې په ورځ په اماراتو کې پیلیږي. کندهار کې کرونا سره د مبارزې لپاره بودیجه کې میلیونونه افغانۍ فساد شوی دی. لویه څارنوالي وایي په فساد کې د ښکېلو او تورنو مسؤلینو دوسیې ورسېدلي او څېړنې یې پیل کړې دي. یوې دولتي سرچینې شمشاد ته وویل په دغو کسانو کې 21 جګپوړي مسؤلین شامل دي. شمشاد ته رسېدلي اسنادو کې معلومیږي چې په دغو پیسو کې میلیونونه افغانۍ حیف و مل شوي دي. د کندهار د محلي ادارې دوسیې چې د کرونا پیسې حیف و مل کړي لوی څارنوالۍ ته رسېدلې او څارنوالۍ یې په اړه څېړنې پیل کړي دي. لوی څارنوالۍ ونه ویله چې د څومره کسان دوسیې ورته رسېدلي او یوازې دومره یې وویل چې په اړه یې څېړنې پیل کړي دي. قضیې مربوط به ولایت کندهار که از جانب ادارې محترم بازرس به اتهام استفاده سو از بودیجه اختصاص یافته بر مبارزه با ویروس کرونا به څارنوالۍ افغانستان غرض تحقیق و بررسی مواصلت ورزیده. موضوع تحت تحقیق و بررسی سارنوالی قرار داشته. همین که تحقیقات سارنوالی در زمینه تکمیل شود، اطلاعات و جزئیات کاری همکارای ما در روشنایی احکام و قانون با مردم شریک میگرد. په دغه اسنادو کې لیدل کېږي چې یوه ایزوترمایسین ګولۍ په 204 افغانۍ او د یوې ډوډۍ قرارداد په 13 افغانۍ شوی دی. هغه مسؤلین چې دوسیې سارنوالۍ ته تللي، د کندهار پخوانی والی حیات الله حیات، اغالالای دستگیری، د ولایت اقتصادی او ټولنیز مرستیال، ډاکټر طاووس اشرف د کندهار د روغتیا پخوانی رئیس، عین الحق نایبی د مستوفیت د بررسی امیر، ډاکټر سردار محمد د روغتیا ریاست کارکونکی، جانان هلالی د څارنوالۍ اداري مدیر، حاجی محمد افضل د خاروالۍ د تدارکاتو مدیر، محمد انور خان د 350 بستریز روغتون اداري مدیر، احمد جاوید میوندی د ولایت سکتوری استازی، حاجی نور الله د حج او اوقافو استازی او دینی عالم، نعمت الله شیردل د ولایتی شورا غړی، شفیع الله صافی مدنی فعال. د ملي شورا غړي او عام افغانان د حکومت دغه اقدام ستایي او غوښتنه کوي چې په فساد کې پر ښکېلو ټولو دي یو شان قانون تطبیق کړي. حکومت افغانستان د روزای اخیر واقعا میخواهي یک تعداد افرادی که از پول بیت المال سوء استفاده میکنن و حیف میل میکنن اینا را به ارگان عدلی و قضایی بسپارن. ما ایره اکفال نیک میگیریم و امیدوار هستیم کسای دیگه که پول بیت المال را میخواین حیف میل بکنن بر از اونا یک درس عبرت شان و تا بتانیم ما واقعا مشکلات افغانستان بیشتر نسازیم. دولت رهبری غاری چی مثلا اغشخص چچی پدی که
پسات کړی دی هغه به سرنوالۍ ته معرفي کړو او یا به د هغوی څخه مثلا پس دا پیسې بېرته اخیستل کېږي. دا ما درته ویلی چې دغه پیسې نتیجه نه ورکوي، دا فقط د خلکو په سترګو کې خاورې ورپاشل دي. دا یوازې کندهار نه دی چې مسؤلین یې د کرونا بودیجه کې فساد کړی. کندوز او هرات هم هغه ولایتونه دي چې یو شمېر مسؤلینو یې د کرونا بودیجه کې میلیونونه افغانۍ فساد کړی او دوسیې څارنوالۍ ته لېږل شوي. افغانستان د کرونا شپېته سلنه واکسین ترلاسه کولو لپاره نږدې سل میلیونه ډالرو ته اړتیا لري. روغتیا وزارت وایي تر راتلونکو شپږو میاشتو به د کرونا شپېته سلنه واکسین ترلاسه کړي. د مسؤلینو په وینا لومړیتوب روغتیایي پرسونل، د زیات عمر لرونکو کسانو، امنیتي ځواکونو او د رسنیو کارکوونکو ته ورکول کېږي. افغانستان د شپېته سلنه واکسین ترلاسه کولو لپاره درې نوي میلیونه ډالرو ته اړتیا لري. روغتیا وزارت وایي څلوېښت سلنه واکسین د روغتیا نړیوال سازمان لخوا ورکول کیږي او د پاتې شپېته سلنه واکسینو بسته به تر راتلونکو شپږو میاشتو هیواد ته رسي. خو په وینا یې هڅې پیل کړي چې واکسین له ټاکلې مودې مخکې ترلاسه کړي. د روغتیا وزارت په وینا ولسمشر هڅې پیل کړي چې د شپېته سلنه واکسین ترلاسه کولو لپاره له مرستندویو هیوادونو او سازمانونو ترلاسه کړي. بر 60% مجموعاً واکسینی که ما نیاز داریم 93 میلیون دلار پول دیگه کم داریم که به خاطر ازیام تلاش هم از طرف رئیس جمهور و هم از طرف وزارت صحت عامه ادامه داره. امر روغتیا وزارت وایي د واکسین د تطبیق لومړیتوب روغتیایي کارکوونکو، د سیاتو مور لرونکو کسانو، د رسنیو کارمندانو او امنیتي ځواکونو ته ورکول کیږي. روغتیا وزارت په هیواد کې د پی سی آر د لابراتوارونو د ستونزې په تړاو ډاډ ورکړ چې تر راتلونکو پنځه میاشتو به د هیواد څلور دېرش ولایتونو کې د پی سی آر لابراتوارونه هم جوړ کړي. مای جون 34 ولایت افغانستان لابراتوار پی سی آر، منابع انسانی آموزش دیده برای پی سی آر و ظرفیت تست پی سی آر خواهد داشت و این یک نقطه چرخش بسیار کلان در سکتور صحت افغانستان هست. در شروع کرونا ما ظرفیت تست یک مورد را در کابل نداشتیم. روغتیا وزارت وایي که هم د کرونا ویروس دویمه څپه مدیریت کړی او تر ډیره مخنیوی کړی، خو لا هم د هیواد په ځینو ولایتونو ننګرهار، بدخشان، بادغیس، لغمان، نورستان او فاریاب کې مثبت پیښې مخ په ډیریدو دي. د جګړې له امله معلول شوي او د شهیدانو کورنۍ عادلانه سوله غواړي. په کابل کې یو شمېر معلولین او د جګړو قربانیانو کورنۍ وایي هغه ډول سوله غواړي چې د ټولو حقونه پکې خوندي وي. دوی له حکومت ګیله وکړه چې د سرتیرو متقاعدینو معاشونه ځنډي او د جګړې په ډګر کې د وژل شویو سرتیرو جسدونه په وخت نه انتقالوي. حکی د سولې زندنۍ خبرې او په کور دننه د جګړې شدت چې هر ورځ له ملکی وګړو هم قربانی اخلي، خو بیا هم سولې ته هیله مندي شته. له جګړې ستړي افغانان سولې ته هیله مندي او سولې یوازینی اړتیا ګڼي. د جګړې له امله معلول شوي او د جنگ قربانیانو کورنۍ سوله خپل حق بولي. د روان بحران ختمول غواړي او په وینا یې هغه سوله غواړي چې د ټولو حقوق پکې خوندي وي. ما مردم افغانستان مردم غیرتمند و غیور هستیم. ما اجنبی را هرگز نمیپذیریم در افغانستان خود و صلح که میخواهیم صلح با عزت میخواهیم. دلته د یو شر معلولین و د وژل شوو کورنیو غړو له حکومت ګیله وکړه چې د ولس ډوله غوښې او ترکاری په نوم یې په میلیونونو پیسې مصرف کړي، خو د خپلو سرتیرو او د هغوی د کورنیو له ژوند نه دي خبر. دوی ګیله وکړه چې د جنگ په سیمه کې د سرتیرو جسدونه په ورځو پاتې وي او په وخت کورنۍ ته نه سپارل کیږي. آیا فقط به خاطر زندگی و به خاطر چند روزی که خدمتگزارتان هست او را شما غلام و نوکر گرفتین و از او سوء استفاده میکنین، وقتی که او به شهادت میرسه، وقتی که او قربانی میشوه، آیا او حق و حقوق نداره که به صفت یک انسان به خانوادش به دست ادب برسانین؟ چقدر زجر ما را میتین؟ بلګیله له حکومت دا و چې د معلولینو او متقاعدینو معاشونه ځنډول کیږي او په خپل وخت نه ورکول کیږي، خو افغان حکومت بیا تل له سرتیرو د ملاتړ، د هغوی د حقونو په وخت ورکولو او د جګړې پر مهال د بند پاتې او وژل شوو سرتیرو انتقال خبره کړې ده. او ده هم یو اقتصادی خبر. د تیر کال په پرتله د افغانستان بانک په عوایدو کې د پام وړ کمواله راغلی دی. د افغانستان بانک مسؤلین وایي د تیر کال په پرتله د افغانیو ارزښت د ځینو بهرني اثارو پر وړاندې لوړ شوی، خو د عوایدو کچه د توقع خلاف ټیټه شوې ده.
داریانا افغان هوایی شرکت بیا پر روان کال که 3.4 میلیارد افغانی اواید را طول کردی و 1,800 مسافرین انتقال کردی. ملت د حساب ورکولو په لړ کې د افغانستان بانک مسؤلینو د روان مالی کال لاسته راوړنې او کاري رپورټ وړاندې کړ، خو رسنیو ته د یاد بانک مشر او یا مرستیالان نه وو راغلي. د افغانستان بانک مسؤلینو وویل د تیر کال په پرتله په عوایدو کې کموالی راغلی او لوی لامل یې د کرونا وبا وبلله، خو زیاته کړه چې سږ کال 13 میلیارد افغانۍ د بانکونو په شتمنیو کې زیاتوالی راغلی دی. نرخ تکتانی که حکومت امریکا به اوراق بهادار خود پرداخت میکرد تقریبا 96% کاهش یافته. شما فکر کنین که سابقه ما اگر 2.33% میگرفتیم، حالا ما 37 بیسیس پوینت یا 0.37% میگیریم و منبع عواید ما اینمی عواید است. عواید ما که کاهش یافته دلیل داره، دلیلش شیوع وایرس کرونا و از خاطر شیوع وایرس کرونا تقلیل در نرخ تکتانی حکومت امریکا است. د افغانستان بانک مسئولون غیر قانونی مقرری او په دغه بانک د غیر قانونی منفقه په اړه خبر شوی راپورونه رد کړل او د پیسو د قاچاق برخه کې د چیرونو خبره وکړه. منفقه دل تبدیل دل مقرری دل دا یو اصل ده چې دا په ټوله دنیا کې کیږي. هیچ دست کم کس نشته چه غیر قانونی یا غیر کم وجه نمونفق شوی بی. نو ارز چه شوی دی مطابق دی مقرره مطابق دی قانون شوی دی. معلومات اشخاص که از میادین هوایی اینا بیرون میشن و پول نقد با خود داشته باشن به این مرکز مواصلت میکنه و کنترل در داخل ساحه که میادین بین‌المللی است و همچنان سرحدات کشور است، از جمله موضوعات مربوط به گمرکات کشور است. ملت دولت حساب ورکولو په دې لړ کې داریانا افغان هوایي شرکت هم خپل فعالیتونه او لاسته راوړنې شریک کړي چې غواړي دوه نورې الوتکې وپیري چې طرحه یې هم د تدارکاتو مالي کمیسیون ته استولې ده. آریانا افغان هوایي شرکت مسؤولین وایي په روان کال کې 3.4 میلیون عواید راټول کړي دي. در حدود عواید 3.4 میلیون دلار بود. در ارتباط جستیفیکیشن همچنان اسناد معتبر نزد موجود داره، اگر خواسته باشین که روی کدام اساس و کدام اساس ما عاید کرده میتونین امور رسانه محترم میتونه تشریف بره در مقر داریان افغانوی شرکت. ما حاضر هستیم که تمام اسناد در قسمت دمی مورد خدمتتان پیشکش کنیم. در آریان افغانوی شرکت در حکومت پر روڑه و خود توانیدل چی پر روان کال که 90% حساب پاکدی. د سپورت له ډګره دویم خبر دا چې د فری فایټ یو افغان لوبغاړي په روسیه کې کوربه لوبغاړي ته ماتې ورکړه. زبیولا پکتیاوال وتوانېدل چې روسي سیال یورګي سیمینیوف ته ماتې ورکړي. نوموړی وتوانېدل چې د لوبې په لومړیو دقیقو کې روسیه لوبغاړی سبمیشن ونیسي. سبمیشن هغه حرکت دی چې یو لوبغاړی د خپل سیال پښه، غاړه او یا لاس ونیسي او مجبور کړي چې تسلیم شي. دا لوبه د روسیې په مسکو ښار کې وشوه چې د قرنطین له وجې د زیاتو مینهوالو د ورتګ مخه نیول شوې وه. زبیولا پکتیاوال په روسیه کې د کډوالۍ ژوند کې یو له څه مودې راهیسې هلته یو شمیر مهمو سیالیو کې ګډون کړی. د سیمې او نړۍ مهم خبرونه همشته، خو تر دمې وروسته هم خراغلاست. جو بایدن ویلی د امریکا ټول فدرالي ادارې باید د امریکا له جوړ شوي موټرو ګټه واخلي. د امریکا ولسمشر تېره ورځ وویل چې د هوا ککړتیا څخه د مخنیوي په موخه دی د امریکا ټول ادارې امریکایي برېښنایي موټر وکاري. جو بایدن ویلي چې په کار سره به د امریکا لخوا تولید شوي موټرو پلور لوړ او میلیونونه کسانو ته به د کار زمینه برابره شي او د امریکا اقتصاد به هم وده وکړي. د امریکا لخوا جوړ شوی برېښنایي موټر هیڅ کاربن نه تولیدوي چې د هوا پاکوالي لپاره ګټور ګڼل شوی دی. د امریکا حکومتي ادارې اوس مهال 650,000 بیلابیل موټر کاروي چې ټول به په برېښنایي هغو بدل شي. ویل کېږي د نورو په ګډون به د ولسمشر جو بایدن ځانګړي زغروال موټر هم په برېښنایي بدلیږي.
د هند لسګونه زره قهرجن بزګران پلازمینه نوی ډیلی ته راورسیدل. د هند پلازمینه نوی ډیلی کې د لسګونه زره بزګرانو لاریون په تاوتریخوالي اوختي او پولیسو د لارینوالو پاشلو په موخه اوخکې بهوونکې ګاز کارولی دی. لارینوالو د ښار منځ کې ښودل شوي او معاونیو له نړولو وروسته له پولیسو سره په نښته اوختي چې په پایله کې یو بزګر وژل شوی هم دی. دغه بزګران چې له تیرو دوو میاشتو راهیسې د نوي ډیلي څخه د باندې لاریونونه او پرلت کې له تراکتورونو، موټرونو، موټرسایکلونو او اسونو سره ښار ته دننه شوي او د پولیسو په وینا د ښار نظم یې ګډوډ کړی دی. هلته نن د هند د ملي جمهوري ورځې لمانځلو لپاره امنیتي موانع لګول شوي چې د لارینوالو لخوا نړول شوي دي. هندي بزګرانو یو ځل بیا له لومړي وزیر نریندرا مودي څخه غوښتي چې د بزګرۍ اړوند نوی قانون دی لغوه کړي. او وروستی خبر همدا چې نیدرلند کې د لاریونونو په درېیمه شپه 150 کسان نیول شوي دي. نیدرلند کې د کرونا محدودیتونو پر ضد لاریونونه درېیمې شپې ته ورسېدل چې لارینوالو پکې هټۍ لوټ کړې هم دي. د دغه هیواد په روټردام ښار کې پولیس وروسته له هغې له لارینوالو سره په نښته شول چې لارینوالو د هټیو په لوټلو او د بسونو تمځایونو په ویجاړولو لاس پورې کړ. هلته لارینوالو اورونه لګولي، پولیس یې په تیږو ویشتي او پر خبریالانو یې هم برید کړی او د هغوی کمرې له منځه وړي دي. د دې سربیره د نیدرلند په هیګ، ګیلین او امیرسفورد ښارونو کې هم لارینونه په تاوتریخوالي اوښتي او ګڼ شمېر کسان نیول شوي دي. دا پراخ لارینونه وروسته له هغې پیل شول چې د نیدرلند حکومت د کوویډ نوې بڼې خپرېدا څخه د مخنیوي په موخه په شپنیو ګرځېدو بندیز ولګاو. له تاسو او ټولو همکارانو مننه کوم. د وو بجو خبرې ټولګه مو همدومره وه.